بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په بزنس انټيليجنس کې سیکنډ ماډیول سٹارټ کړی وو. په سیکنډ ماډیول کې د دغه نه مونږ څه سلایډونه کړي وو تقریبا چې مونږ یې دغه ځای پرې کړی وو. په تیر کلاس کې مونږ سره چې کوم نارملی د مونږ د کورس کنټینټ دی یا مطلب د مونږ کوم کورس کو دا د ډیټابیس ریلیټډ دی. ډیټابیس مونږ سره اول خو دا چې که مونږ وکړو نو ډیټابیس مونږ سره دوه قسم وي. اکثر چې زه مخ غواړم بیا ساوند کې لګوي کنټرول. مونږ سره که ډیټابیس وګورو نو ډیټابیس د ټول په بیس باندې د سافټویر په بیس باندې مونږ سره دوه قسم وي. یو مونږ سره لایسنس سافټویر بیس ډیټابیس مطلب چې کوم لپاره لایسنس DBMS استعمالېږي. او دویمې مونږ سره شوي دویمې مونږ سره وي لایسنس فري لایسنس فري ډیټابیس. اوس د لایسنس فري ډیټابیس کې د مونږ سره مختلف قسمونه دي. لکه مونږ سره یو قسم دی چې مونږ ورته څه یو دا مونږ چې په کورس کې کوي دا مونږ سره MySQL دا شی دا یو لایسنس فري ډیټابیس منیجمنټ سیستم دی چې په دغه کې مونږ ډیټابیس کریټ کولی شو. دا نه علاوه مونږ سره مینیمل سروسز دي MySQL دا مونږ سره شی فري دي DMS لایسنس دا ورکي. ولې مونږ سره شی مونږ سره ډیټابیس دی PostgreSQL دا مونږ سره دا اوس د درې وړاندې په دغه کې یو لینګویج استعمالېږي چې هغه لینګویج ته مونږ څه یو هغه لینګویج ته مونږ یو SQL. اول خو دا چې دا شی دا یو پروګرامینګ لینګویج دی. دا نه مخکې به تاسو مختلف قسم پروګرامینګ لینګویجز ویلي. په هغه لینګویج کې دا مونږ سره شی یو پروګرامینګ لینګویج دی. اوس پروګرامینګ لینګویج نارملی مونږ سره دوه قسمه نیچر وي. دا پروګرامینګ لینګویج یا مونږ سره شی وي دا مونږ سره یا کلاینټ اپلیکیشن پروګرامینګ پکې کېږي یا پکې مونږ سره شی کېږي مونږ سره سرور اپلیکیشن پروګرامینګ کېږي. اوس که مونږ وکړو د کلاینټ والا لکه مثال په طور باندې که مونږ وکړو C د دغه نه علاوه که مونږ وکړو جاوا د دغه نه علاوه که مونږ وکړو PHP دا مونږ سره چې دا مختلف قسم لینګویج په دغه کې اپلیکیشن ډیولپمنټ کېږي. اوس کوم دا مونږ سره هغه یو لینګویج چې کوم د څه شي لپاره استعمالېږي کوم د ډیټابیس ډیولپمنټ لپاره استعمالېږي نو هغه سپیسیفیک پروګرامینګ لینګویج نو ما دغه درې ورډ نه جوړه شوې ده SQL. اس مطلب دی مونږ سره سټرکچر کیو مطلب دی کویری مطلب دا چې یو شی کلم اصل کې هر کمانډ ته مونږ په دغه لینګویج کې کویری یو او دا هیڅ شي لپاره دی مونږ سره لینګویج لپاره دی. اوس دا لینګویج اول دا که مونږ جنریشن پوینټ اف ویو سره وګورو لینګویج ډیویژن مونږ سره په مختلف ټایم کې دا ډیوایډ شوی دی ډیولپمنټل یو خپل سټیج دی. اولنی مونږ سره دا مونږ سره په دا کوم چې SQL دی دا فورث جنریشن دی. نو دلته مونږ سره فرست جي یا مونږ سره چې شی 2G مطلب سیکنډ جنریشن یا مونږ سره 3G یا مونږ سره 4G دا مونږ سره چې وښیي دا مونږ سره فرست جنریشن وښیي. اوس فرست جنریشن کې کوم پروګرامینګ لینګویج دی چې کمپیوټر کې استعمالېدو نو په دغه کې مونږ سره ماشین لینګویج ته بله نامه مونږ چې کړو بله نامه ورته مونږ کړو باینري لینګویج. باینري لینګویج دا د فرست جنریشن لینګویج و. په دغه کې کله چې یو لینګویج جوړېږي نو هر لینګویج بیا موږ سره الفابیټس وي بلډینګ بلاکس وي. نو په کوم هغه لینګویج چې کومې موږ سره د ماشین لینګویج یا د باینري لینګویج دپاره کوم کمپوننټس دي یا ایلیمنټس دي یا بلډینګ بلاک دي نو دا د دوو شیونو نه جوړ دی. د څه شي نه د 1 او د 0 نه. په دغه لینګویج کې یا به 1 یا به 0 وي دغه نه علاوه بل شی پکې نشي راتلی. نو دغه لینګویج ته موږ څه یو دغه ته موږ باینري بیا موږ سره چونکې دا ماشین په لیول باندې کار کوي یا دا موږ سره چې کوم د ډیوایس دی دا ډیجیټل دی ډیجیټل الکترونکس یا آن یا آف 1 موږ سره آن ریپرزینټ کوي 0 موږ سره آف ریپرزینټ کوي. دغه نه موږ سره چې شی جوړېږي یو پراپر مطلب دا پروګرامینګ لینګویج جوړېږي. خو دا ډېر های دی مطلب دا چې عام چې کوم پروګرام دی دا نشي زده کولی. دا صرف هغه خلکو زده وي چې کومې موږ سره هارډویر جوړوي نوي هارډویر جوړوي. هر هارډویر ته به ته فنکشن وښیې فنکشن په دغه کوډ باندې ورته وښایل شي
ودا کوډ لینګویج دی. دویم یې موږ سره چې دویم موږ سره اسمبلی لینګویج دی. اسمبلی لینګویج کوم دی دا موږ سره باینري لینګویج نه هایر دی او موږ سره چې کوم د های لیول لینګویج دی دغه نه لوور دی. دا کوم بل نامه شکل دلته کوم بل نامه خلو سیمبولیک لینګویج. مطلب دا په دغه کې موږ سره مختلف قسم سیمبلز استعمالېږي. لکه څه شي سیمبل فار ایگزامپل موږ سره سم MUL من یا DIE ډیویژن یا مطلب REA ریمایندر داسې قسمه موږ سره شی پکې استعمالېږي سیمبلز پکې استعمالېږي د اپریشن لپاره. خو په دغه کې موږ سره ډېر لیمیټډ اپریشن یا موږ ویلی شو چې هغه پروګرامینګ لینګویج چې په کوم کې د ارتمیټیک اپریشن لپاره مختلف قسم داسې سیمبل ډیفرنشیټ یغه لینګویج ته یې اسمبلی لینګویج دا سیکنډ جنریشن لینګویج وو. به دا نه باندې موږ سره چې کوم ثرډ جنریشن لینګویج دی په دغه کې C R روبي دا نه نو جاوا دا چې کومه لینګویج زم دا موږ سره په ثرډ جنریشن کې دلته بل نه موږ شي دلته موږ هاي لیول لینګویج دا موږ سره ثرډ جنریشن لینګویج دی. نو په دغه کې مختلف قسم اپلیکیشن ډیولپمنٹ کیږي او مختلف قسم موږ سره سیستم سافټویر هم کې جوړیږي. لکه کمپایلر به تاسو پیژنئ یو ټکی دی موږ سره ممکن دی چې تاسو ویلې نه ویلې او به کمپایلر هغه ترانسلیټر ته هغه سیستم سافټویر ته موږ یو چې د موږ لیکل شوی کوډ 1 او 0 ته کنورټ کوي باینري کوډ ته کنورټ کوي هغه کمپایلر دی. نو هغه سره په چې کې په C++ او C لینګویج کې جوړیږي. زه به وایم چې د 4 جنریشن لینګویج دا د 4 جنریشن کې موږ سره یو لینګویج دی دا موږ سره چې SQL. SQL مطلب د سټرکچر کوي لینګویج. نو په لینګویج په جنریشن پوینټ اف ویو سره SQL موږ سره چې دا 4 جنریشن لینګویج دی او دلته موږ بل نواز کې چې دلته موږ ته هاي لیول لینګویج. اوس چې دا هاي لیول لینګویج دی دا فرق پکې شي دا موږ سره سیکوینشل چې کوم دا 3 جنریشن دی دا موږ سره سیکوینشل مطلب دا نه چې ایگزیکیوټ شي د مسدا بیا دا په سیکوینس کې ایگزیکیوټ کیږي. په دغه کې موږ سره برانچینګ کیږي مطلب دا په داسې شکل کې داسې ټری سټرکچر کې باندې کې برانچینګ ضروري نه دی په چې په SQL کې. نو په دغه کې د برانچینګ په وجه باندې دا سیکوینشلی دا ډیټا موږ سره مطلب دا نون ډسپلی سټارټینګ پوینټ دی. په سټارټینګ پوینټ کې د دغه ټیبل نه په دغه سیټ ډیټا راوړو دغه په دغه سیټ راوړو دلته په فلټر ولګي دا چې دلته په بل فلټر ولګي مطلب دا چې دلته موږ سره په داسې شکل کې د ایگزیکیوشن د کمانډ کیږي. دغه وجه نه دغه نیچر موږ سره سیکوینشل نو چې نو برانچ نیچر دی دغه وجه نه دا شپه د 4 جنریشن لینګویج ورکو. بیا دلته موږ سره چې کوم مطلب SQL دی یا سټرکچر کوئری لینګویج دی دا موږ سره جوړ شوی د 5 سب لینګویج نه. پیله لینګویج پکې چې دلته تاسو ته دا موږ سره فرست شولو دا دویم شولو اول ډیټا ډیفینیشن DDL مطلب څه دی ته په ولیکم دا مطلب د ډیټا ډیفینیشن لینګویج دا موږ سره پیله لینګویج شولو پیله مطلب د هغه سب لینګویج شولو. دویم موږ سره چې دا پیله شولو دویم موږ سره شولو ډیټا مینیپولیشن لینګویج. اوس په دغه کې کمانډز دي په هر یو لینګویج کې کمانډز دي کوم کمانډ دی هغه ته وخت دا موږ سره ډیټا مینیپولیشن لینګویج شولو. دریم موږ سره چې شولو دریم شولو ترانزیکشن کنټرول لینګویج په دغه کې کمانډ څلورم نمبر چې شولو څلورم نمبر شولو ډیټا کنټرول لینګویج او په پنځم نمبر باندې چې شولو په پنځم نمبر DBMS ډیټا query language. اوس چې دا څومره پنځه قسمه لینګویج د دغه کمبینیشن دا ټول سره راوړل شي دغه چې جوړ شي د سټرکچر لینګویج جوړ شي. نو دا په دغه سلاید کې چې تاسو تفکری دا دغه په لیکچرو زه به د ریکارډینګ نه کم ریکارډ کم چې بیا تاسو ته پکې